د ډاکټر محمد اشرف غنی مهم پیغام طالبانو ته دا چې ډاکټر محمد اشرف غنی په دغه پیغام کې څه ویلي ملګرو، که غواړئ چې په پوره جزئیاتو ځان پوه کړئ د ویډیو تر پایه سره پاتې شئ او مهمو خبرونو لپاره در سره اف جی چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. ولسمشر محمد اشرف غنی وای په داسې حال کې چې زموږ نیمایي وګړي بې وزله او له دریو یوه برخه یې په ورځ کې د دوو یا دریو ډوډو د اخیستلو وس نه لري، د فقر له منځه وړل او تر هغه وړاندې د غذایي خوندیتوب رامنځته کول باید زموږ مهم ملي لومړیتوب وي. ښاغلی غنی د ژوند لارې په نامه د پوډکاستونو په نوبتي پنځمه خپرونه کې چې د پوښتنو ځوابونو په بڼه وړاندې کیږي دا ځل په افغانستان کې د بېوزلۍ په موضوع غږېدلی دی. د هغه په وینا په کورنیو او بهرنیو ادارو کې د کاري امکاناتو په لګېدو، په تیره پر میرمنو د کاري بندیز په لګېدو، د کورنیو عوایدو په تیرو دوو کلونو کې سخت لوېدلی او ډیرو خلکو د خپلو اوږدو کلونو زیرم او سمپاوي هم نږدې خلاص کړي دي. له همدې عمله له یوې خوا د بېوزلو فقیرانو لیکې پراخیږي او له بلې خوا د هغو کسانو شمیر ډیریږي چې په جرمي او شبکوي اقتصاد کې د ګډون له لارې بې حسابه او غیر قانوني شتمني ټولوي. ښاغلی غنی وویل هغه خلک چې په جرمي او شبکوي اقتصاد کې اخته دي ډېرې لویې پانګې درلودې او لا په دې حالات او دې وضعیت کې دي چې د دوی پانګې ډېرې شي، اما اکثریت اولوس چې په دې دوو نورو رسمي او عرفي اقتصادونو کې دي د هغوی وضع بده وضع ده، د تشویش وړ وضع ده او که جدي توجه ورته ونه شي خدای مه کړه ورځ به یې بدتره شي. د اف جی نیوز چینل درنو لیدونکو دا زمونږ د دې ساعت چمتو شوی خبر، تر بیا خیر چارې د الله پامان.